ډېر محترم مسلمانانو نن یو څلور وظایف ته آسان ښیمه د ژوند د سکون د ژوند د خوشحالو د ژوند د نیمګړو ارمانونو د هغې خلقو دپاره څوک چې وایي زموږ حاجتونه نه پوره کېږي، څوک چې وایي زموږ دعاګانې نه قبلېږي، څوک وایي چې موږ سره د الله تعالی د سره مرسته نه کېږي، نو دا څلور آسان وظایف دا تاسو وکړئ او الله تعالی دې په موږ خوشحالیانې بار بار راوستلی کړي. امین ثم امین. الله تعالی دې ستاسو حاجتونه پوره کړي، الله تعالی دې ستاسو مشکلات آسان کړي. خو نن چې کوم زه وظایف تاسو ته در کوم که نه، یقینا چې دا ډېر زیات اعلی وظایف دي. دا چې چا کم بنده هم دا شروع کړل، یو ځل یې شروع کړل او بیا یې د خپل زندګۍ د مقصد حاصلېدو دپاره شروع کړل او جاري ساتل، نو محترمو کمې اوبه چې جاري وي که نه، ګوره دا کمې اوبه چې روانې وي دا اخره کې سمندر ته رسي. د دې اوبو اخري مقصود ځای دا سمندر دی، سمندر ته رسي. نو کمې اوبه چې جاري وي که نه، دا سمندر ته ورسي، خپل منزل مقصود ته ورسي. صحیح شو که نه؟ دا اوبه څښا کېږي هم نه، کمې اوبه چې جاري وي. کمې اوبه چې په ځای باندې ولاړې وي یا حرکت لږ وکړي خو بیا ودرېږي، لږ حرکت وکړي خو بیا ودرېږي، د اوبه په اخره کې څښا شي، ګنده به شي او دا خپل منزل مقصود ته هم نشي رسېدی. نو کم انسانان چې خپل رب سره تعلق ساتي او بیا دا وظایف خاص کر کوي، نو د مثال د جاري اوبو دی، دی به روان وي انشاءالله چې دی به خپل منزل مقصود ته ورسي، دی به خپل حاجتونو پوره کېدو ته انشاءالله ورسي، دی به الله تعالی ته ورسي په دې وظایفو باندې. او دا لزه انشاءالله چې په ګرانټۍ سره دا خبره کوم چې دا وظایف هم کول الله تعالی ته به هم تاسو رسئ او الله تعالی به سره ستاسو حاجتونه هم انشاءالله پوره کوي. نو تاسو دا وظایف واورئ، عمل پې وکئ. ګوره اورېدل هسې نه دي، عمل پې وکئ. عمل نن هر سړی عالم دی، هر زنانه عالمه ده، هر سړی پوهه دی، په دې هم پوهه دی چې دا ښه دي او په دې پوهه دی چې دا بد دي، او د هغې باوجود موږ په غفلت باندې زندګي تېرو. یقینا چې موږ ته صرف دنیا ښکاري، خپل اصلي مقصود زما ستا نه هیر دی. الله تعالی زما تاسو باندې رحم وکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر معزز محترم او قابل قدر مسلمانان ورونه خویندو او هغه مسافر هم چې بهر دي، الله تعالی د ټولو مسافرو حامي او ناصر مددګار شي. الله تعالی په دین او په دنیا باندې ونازوه. الله تعالی دې له ډېرې خوشحالۍ د دنیا او آخرت درکړي. الله دې ډېرې کامیابۍ د دنیا او آخرت درکړي. محترم مسلمانان، زمونږ ډېر انتهایی آسان څلور وظایف دي، او کوم مسلمان خور یا کوم مسلمان رور چې دا څلور وظایف شروع کړل، انشاءالله د لوی الله جل شانه د ذات نه امید دی چې هغه به ټول عمر سکون او خوشحالي انشاءالله تیری، او هر مشکل او مقصد چې د کم دی هغه به هم انشاءالله الله جل شانه تاسو ته پوره کوي، تاسو ته به درکوي. لهذا خلک د خپلو حاجتونو دپاره، د خپلو مشکلاتو دپاره کم ځای ته نه ځي، کم یعنې دغه ته پې نه خیږي چې زموږ یو حاجت پوره کېږي. ګوره خلک خپلو حاجتونو پوره کېدو دپاره بهر ملکونو ته ځي، پیسو ګټلې مقصود وي، بهر ملک ته ځي، څوک یو ملک ته ځي، څوک یورپ ته ځي، څوک یو خوا ځي، څوک بل خوا ځي خپل حاجت د پوره کېدو دپاره. هغوی مقصد پیسه وي چې پیسه وګټو چې عزت راته میلاو شو. عزت په پیسه کې نشته، عزت د الله تعالی په لاس کې دی. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. الله وغواړي چاله عزت ورکړي، چاله وغواړي ذلت ورکړي. خو د الله تعالی په دین کې د دواړو جانو عزتونه هم شته، د دواړو جانو خوشحالۍ هم شته. تاسو د الله تعالی دین فالو کوئ. که ځان ګوره حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته یو کس وي، ای عمره چې ته رالې نو ستا د وجې نه دین چمکاو شو، چې ته رالې عمره ستا د وجې نه دین چمکاو شو. عمر رضی الله عنه ته څه وفرمیل؟ وي زه خو هغه عمر ومه چې پلار به راباندې اوښان هم نه سرول، اوښان به مې بوتله وږي او وږي به مې واپس راوسته، پلار به وخلم، اوښانو د سرېدو چل هم راته نه راته. او اوس چې ما دین قبول کو نو زه د دین د وجې نه چوکاو شومه، یعنې دین زما د وجې نه چمکاو، زه د دین د وجې نه چمکاو شوم. نو که څوک چمکاوېده غواړي په دنیا او آخرت، هغه د په دین باندې ځان چمکاو کړي.
او بیا د 22 لاک مربع میل امیر 22 لاک مربع میل د امیر جوړ شو. مطلب د پاکستان په شان یو څو ملکونه نور را جوړ کې دونه غټ حکومت عمر رضی الله تعالی میلاو شو. په څه وجه؟ په دین باندې، په دین ځان معطر کو، الله تعالی ته بادشاہت هم ورکو، او دویم خلیفه د اسلام وګرځیده. ها رسول الله مبارک دویم وزیر وګرځیده. لہذا څلور وظایف تاسو غوږو ته کېدی. لومبنې چې کوم وظیفه ده هغه به تاسو نه پرېږدئ. دا خبره ګوره نوټ کړئ، پرېږدئ به نه. هغه دی فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. هغه استغفار دی. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. دا استغفار ووایه. ها استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب اليه. استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب اليه. دا به روزانه تاسو وای. سو پیرې به وای؟ دا تاسو 3000 پیرې وای، 2000 پیرې وای. کو 2000 هم نشو، نو 1000 پیرونه خو چې کم تاسو نه وای. لومبنۍ دا شو. ها دا د قرآن وظیفه ده در کوم. ها دویم نمبر وظیفه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله تعالی فرمای چې زو زما فرشتي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې منګه درود لیږو. اے مؤمنانو مسلمانانو تاسو هم په رسول الله مبارک باندې درود لیږئ. روزانه به 1000 پیرې تاسو درود شریف وایي. ها 1000 پیرې استغفر الله تعالی ربي من كل ذنب واتوب الیه. دا یا کو دغه چل نور لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. 1000 پیرې دا 1000 پیرې درود شریف چې هر یو تاسو وایي. کو دا وایي وصلی الله علی النبی الامي وصلی الله علی النبی الامي. صحیح شو؟ دا دو وظیفې شوې. درېمه وظیفه د حدیث مبارک او پرانا کې چې رسول الله مبارک تر جنت د خزانو نه ورکړی شوی ولا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. دا روزانه 500 کرته وای. مخکې وروسته به ته سلسل وارې یا یولس وارې درود شریف وای چې هر یو وای. صحیح شو؟ دا درې وظیفې شوې. څلورمه وظیفه چې دا محترم مسلمانانو نو هغه تاسو څه ورته وایي؟ څلورمه وظیفه ورکه زما د ذهن نه ووتله. دا څلورمه وظیفه هم ورسره تاسو شروع کړئ. حسبنا الله ونعم الوکیل. حسبنا الله ونعم الوکیل. دا هم 500 پیرې وایي. مخکې وروسته یولس پیرې درود شریف وایي. دا څلور وظایف شو. دا مه پرېږدئ. دې سره 5 وخته مونځ کوئ. دې سره ګناهونه پرېږدوئ. ډمتوب مه اورئ، غیبت مه کوئ، فلمونه مه ګورئ، ډرامې مه ګورئ، ټیک ټاک مه کوئ، فیسبوک مه کوئ، یوټیوب مه کوئ. ښه کارونه پې ګورئ، بیانات پې اورئ، وظایف پې اورئ، تلاوت پې اورئ، یو ښکلی نصیحت پې اورئ، غلطې پې مه اورئ. ها نو انشاءالله چې زندگی به مو رونقه شي. الله مو خوشحالۍ او کامیابۍ د دواړو جهانونو نصیب کړي. جزاک الله خیر، احسن الجزا.